औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। زه اول د الله شکریا ادا کوم چې دا نه ښکلې محفل را جوړ کو او دا نه مقدس ځای کې د مشرانو موږ له مقرره کړه. نو الله یې د دې مشرانو عزت وکړي، ځکه چې دې کې ډېر تکلیف او سختې منډې ترړې دې مشرانو ووالې. نو تاسو به مې یو مهرباني کوئ چې دا سهار وختي بانګونو وخت راپاسئ په 3 بجې او دلته کې راځئ. نو د څه دپاره راځئ؟ د خپلې غریبۍ دپاره راځئ. نو مهرباني کول پکار دي، سینه یو بل ته غټول پکار دي، ځکه چې دا ستاسو خپله یو برادري ده، یو ورورولي ده. نو دا به په څه باندې؟ په اتفاق باندې، په ورورولۍ باندې. څه خیر پکې نشته، ځکه چې تاسو وکتل تاسو باندې دا تکلیف راغی، نو ستاسو په دې کورونو باندې و. نو څونه تاوانونه مو شو، څونه شاته پاتې شوې. نو لږه مهرباني وکړئ چې لږه یو بل ته دا سینه غټه ساتئ. بل زه بیا هم د مشرانو ډېره زیاته شکریا ادا کوم چې دوی پکې دونه منډه تړلې وواله. خو ګوره یو خبر راته کوم، دې علماو دلته کې مشرانو ټولو خبرې وکړئ چې دوی جومات ته څوک رالل، بس هغه قرآن وشو. خو د قرآن د پاسه کم انسان بیا پړه کې وایي چې دا تور دی او دا سپین دی او هغه ماته دا وکتل او دا علت او شیطانت کې به خدای تباه و بربادۍ ګورئ. او زه یم چې څوک د جرګې د پاسه د هغې خلاف ورزي کوي یا د جرګې بېعزتي کوي، نو اول به الله وایي او بیا د خدای په خپل سر باندې تباه و برباد کړي چې بیا یو بل سره داسې دغه نه کوي. ځکه چې دا جرګه غریبانان د شپې د ورځې په دې ګرمۍ کې منډې تړلې دله ووالئ او د هغې د پاسه هم تاسو خلاف ورزي کوئ. نو ګورې د جرم نه علاوه د الله دا قرآن او دا جرګه دا چې چاته هم خیري کړي دي، ګوره خدای تباه و برباد کړی دی. نو زه بیا ستاسو د ټولو د دواړو فریقینو ته مبارکباد ورکوم او د دې مشرانو شکریا ادا کوم چې دوی پکې دونه منډې تړلې ووالې او الله یې دوی له نور هم توفیق ورکړي چې چرته زموږ په دې علاقو کې دشمنۍ دي، مسلې دي، نو مونږ هم لګي وو. انشاءالله مونږ دې مشرانو له دا ډاډګیرنه ورکو چې چرته زموږ ضرورت انشاءالله مونږ به تاسو سره ستاسو په علاقه کې منډه تړله وایو او تاسو زموږ په علاقه کې، ځکه چې هغه طرف هم ډېر زیات په دشمنو په دلدل کې راګیر دي. نو مهرباني کوئ تاسو به هغه طرف ته راځئ او یو بل سره به ورورولي او په اتفاق باندې دا زندګي تیرو. بیا هم ستاسو ډېره مهرباني، ډېره شکریا. والسلام.